اوریدون کو سلام نو ستړي مې سید شپې د لس بجو خبرونو ته خراغلاست نن چهار شنبه د 1491 هجری مریز کال د وګړي میاشتې وشتمه او د 2013 زیږدیز کال د سپتمبر د میاشتې 12 نیټه ده په سر کې د مهم خبرونو سر ټکی د کابل واشنگتن ترمنځ د امنیتی تړون په اړه د بیا کتنې غوښتنه د امریکا سره د طالبانو د مخامخ خبرو په درشل کې د حکومت د کمزورتیا په اړه اندېښنې د نامنیو له امله د ټاکنو پر مهال د رایې ورکونې د نږدې 2000 مرکزونو بند پاتې کېدل په بې مخینی ډول د بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانیو د ارزښت کمښت او په سوریه کې د امریکایي ځواکونو پر پاتې کېدو د امریکا ټینګار دا هم بشپړ خبرونه د سیاسي ګوندونو یو شمېر مشرانو د هېواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی د کابل او واشنگتن ترمنځ د امنیتي تړون په اړه د بیا کتنې غوښتنه کوي دوی په دې باور دي چې د امنیت سولې او ټاکنو په برخه کې بېلابېل ناورینونه شتون لري او وړتیا ده چې د یادو ننګونو د حل لپاره د ګوندونو ترمنځ سیاسی اوالی رامنستسی د زینو سیاسی ګوندونو مشرانو او پخوانی ولسمشر حامد کرزی دلته سره راټول شوی دی خو امنیت د سولې خبراترو پروسه او د ټاکنو ترسره کیدل د دې خبرو اجندا ده تر هغه ځایه پورې چې د کابل او واشنگتن ترمنځ د امنیتي تړون په اړه له سره کتره د هیواد د امنیتي ناورین حل لاره بولي حل به تهیه طرحهای مشخص همین نمایندگان شما برای مشکلات چون انتخابات صلح امنیت و امثال اینها کار نمایند و نیز با تجدید نظر بر قرارداد امنیتی با آمریکا و نیز تجدید نظر بر قرارداد امنیتی با آمریکا را تحت بحث و غور قرار دهند می دانیم که احزاب و شخصیت‌ها قرارداد امنیتی موافقین تجدید نظر شو دست بلند د ګوندونو دغه مشران او سیاسي څیرې چې د پخواني جهادي مشر صبغة الله مجددي په مشرۍ سره راټول شوي دي په راتلونکو ټاکنو کې د درغلۍ په اړه هم اندېښنه ښیي پیش از برگزار نمودن آن با علایم جعل و تقلب همراه است و در مورد تضمین شفافیت و تأمین عدالت انتخابات سؤالهای جدی وجود دارد که سالمیت این پروسه را تحت سؤال جدی قرار داده است سیاسی پیژندل شوی څیرې لکه پخوانی ولسمشر حامد کرزی محمد حنیف اتمر محمد محقق د سولې عالی شورا رئیس کریم خلیلی احمد ولی مسعود محمد یونس قانونی او نور سیاسی څیرې او د ګوندونو مشران د دې ناستې ګډونوال دي رویټرز خبرې سرچینې د طالبانو د دوو مشرانو له خولې لیکلي چې یا د ډله په نیغ ډول امریکا سره د خبرو لپاره چمتووالی نیسي او دوی په لومړۍ لیدنه کې د خبرو اترو د دوام لپاره د افغان حکومت له بندخونو د خپلو بندیانو خوشي کول د شرط په توګه وړاندې کوي خو سیاسي شنونکي وایي له طالبانو سره د امریکا مخامخ خبرې اترې د افغان حکومت دریځ کمزوری کوي او طالبانو ته نړیوال مشروعیت ورکوي د افغانستان د خبرو اترو پروسه چې په ظاهر کې نوي بودونه ورکوي رویټرز خبریا ځان د طالبانو د ځینو مشرانو له خولې راپور ورکړی چې د دې ډلې مشران چمتووالی نیسي څو له امریکایي چارواکو سره د خبرو اترو په موخه خپل یو پلاوی واستوي څو د افغانستان روان ناورین پای ته ورسي رویټرز خبریا اژانس د طالبانو د دوه تنو مشرانو له خولې لیکلي دي دغه لیدنه به په راتلونکي کې د خبرو اترو برخلیک روښانه کړي موږ به وګورو چې امریکا د سولې په خبرو اترو کې جدي او رښتینې ده او کنه وړاندې له دې امریکایي چارواکو څو ځلې ویلي وو چې دغه هیواد د افغانستان د سولې په خبرو اترو کې د اسانتیاو د برابرونکي هیواد رول لري او افغان حکومت هم څو ځلې اعلان کړی چې یوازې بین الافغاني خبرې اترې د دوی لپاره د منلو وړ دي خو اوس د امریکې په بهرني سیاست کې کوم بدلون راغلی چې دغه هیواد له طالبانو سره مخامخ خبرې اترې کوي برای امریکایی‌ها آنچه بیشتر مهم است این که به موافقت دست پیدا بکنند و او موافقت اگر در گره وزی باشه که با طالبان معامله بکنند هیچ به صلاح دل مشغولی در خصوص ازی که وچه خودشان یا از دولت مورد اعتمادشان خدشه‌دار شوه بر خود ندارند همدارنګه رویټرز خبری اژانس لیکلی دی چې په دې خبرو اترو کې د افغانستان له بندخونو څخه د طالب بندیانو خوشې کېدل د دې لیدنې اصلي محور دی او د دې ډلې مشران لیواله دي څو یو ځل بیا له امریکایانو سره د جګړې د پای په موخه خبرې اترې وکړي د دې ډلې مشران به د طالب بندیانو یو نوملړ چې په ټول افغانستان کې بندیان دي امریکایي چارواکو ته تسلیم کړي که چیرته دوی زموږ بندیان خوشې کړل یو ځل بیا به د نورو سترو موخو لپاره لیدکاته وکړي
خو بنسټیز پښتنه دا چې د سولې په خبراتور کې له طالبان سره د امریکای مخامخ خبرې اترې د افغان حکومت پر رول چې د قضیه ورخت څاغیز لري و اینا خطای بزرگ را مرتکب شدن زمانی که پذیرفتن که مستقیما امرای طالبا مذاکره کنه این طالبا را مشروعیت بیشتر داد طالبا را قانونیت بیشتر داد طالبا را مطرح کرد رویترز خبری آژانس مشخص کرده نده چه دغه لیدنه چیرته او څه وخت تر سره شوه ده خو افغان حکومت او د سولې عالی شورا ونه غوښتل چې په دې اړه له موږ سره کوم څه شریک کړي د ننګرهار د ولایتي شورا غړي او د تیرې ورځې د قربانیانو پاتې کسان حکومت د یاد ولایت د اوسیدونکو د امنیت په وړاندې په ناغېړۍ تورنوي دوی وایي د تیرې ورځې لاریون چې د اته شپېته کسانو د وژل کېدو د نږدې 200 نورو د ټپي کېدو لامل سو د سیمه ییزو پولیسو د قمندان بلال پاشا د نیولو په موخه چې پاچین ولسوالۍ کې غیر قانوني کارونه ترسره کوي ترسره سوی و خو د ننګرهار سیمه ییز چارواکي وایي چې سیمه ییز قمندان یې نیولی او په دې اړه تیرې څېړنې دوام لري د ننګرهار له خونړۍ پیښې څخه یوه ورځ تیریږي دا پیښه تېره ورځ د هغو لاریون کوونکو ترمنځ رامنځته شوه چې ادعای کوله یو سیمه ییز پولیس په اچین ولسوالۍ کې د بېګناه خلکو په وژنه د ځمکو په غصب او غیر قانوني کارونو کې لاس لري اوس د تېرې ورځې د وژل شویو د کورنیو غړي چې د پولیسو د یاد قماندان د نیولو په موخه یې د تحسن کېږدۍ درولی وایي چې حکومت د ورته پیښو د مخنیوي په برخه کې ناکامه دی چې څنګه راتیریږي دومره امنیتي تدابیراتو سره چې امنیت د پنځه ورځې مخکې خبرې قمانداني خبرې او ولایت هم خبرې نو ولې راتیریږي په دې لاره زه پنځه څلوېښت ځله ښه کېږم ما ته وایي ستا تذکره وښایه درته محصل یم هغوی کار ته وښایه د محصل یې نو چې دې ځې دا خلک ځانمرګې راځي نو په دې لاره کې چک پوینټ نشته دوی نه کتلی کېږي تلاشي د دوی نه اخیستلی کېږي شخصا رئیس حبیب جمهور نه غوښتنه دا ده چې تا په یو تعداد چارواکو باندې اعتماد کړی هغه اعتماد خو ستا دلته ساتلی نه شي برعکس د ولسونو او د حکومت تر منځ واټن جوړي تر اوسه پورې په دې برخه کې چې موږ کوم اقدامات کړي دي د اچین ولسوالۍ د سیمه ییزو پولیسو قمندان بلال پاچا د هغه دوه ورونه میرویس او جلیل د پولیسو له لورې ونیول شول خو د ننګرهار سیمه ییز چارواکي ټینګار کوي چې د یادو اداو د څېړنې په موخه یاد سیمه ییز قمندان له خپلو ورونو سره یو ځای نیولی دی تقریبا تر اوسه وخته پورې زه معلومات لرم درې اویاو ته ورسېده او تقریبا دا ارقام کېدی شي د اتیاو نه واوړي او د زخمیانو تعداد چې دی هغه تقریبا د 230 پورې دی متاسفانه د دې پیښې د شهیدانو شمیر اته شپېته تنو ته لوړ شوی دی همداراز 115 شپېته نور ټپیان شوي دي چې زیات شمېر ټپیان تر لومړنۍ درملنو وروسته کورونو ته لېږل شوي دي د لاریون کوونکو ترمنځ د تېرې ورځې ځانمرګې برید په ننګرهار کې له خونړیو بریدونو څخه بلل کېږي هغه پیښه چې په پایله کې اته شپېته کسان ووژل شول او 108 شپېته نور ټپیان شول د ولسمشر ژمنې تر ډیره شوهار دی یو شمیر سیاسي اپوزیشنونو کې وایي که څه هم ولسمشر غني ویلي وو چې د شهید او محرم د اونۍ لپاره یې لومړی درجه تدابیر نیولی دي خو له دې سربیره بیا هم په پلازمېنه او ننګرهار کې ځانمرګو بریدونو د سلګونو کسانو ژوند واخیست افغان ولسمشر محمد اشرف غنی ویلی دی چې د محرم الحرام رضوا او شهید ونی د درناوی په مخه لومړی درجه احضارات نیول شوی دی خو لیدل کېږي چې د ولسمشر دغه خبرې له شعارونو پرته بل څه نه و د محرم ورځو او شهید ونۍ د درناوي په موخه د لومړي درجه احضارات نیول سوي دي ولسمشر غني زیاته کړه چې د دې ترڅنګ چې دا شورا امنیت د پولیس واکونو دنده ده بلکې د ملي امنیت لپاره لومړیتوب هم بلل کېږي په همدې حال کې ځینې شنونکي په دې باور دي چې افغان ولسمشر په ډېرو مواردو کې شعاري خبرې کوي او تر هغه چې کشفي او استخباراتي ادارې فعالې او همغږې نه شي په هیواد کې باید ترهګریز بریدونه هم کم نه شي کشفي او استخباراتي قوتونه په داخل د خپل دولت او د خلکو کې دوی باید خپل دغه وکړه خپل فعالیتونه دلته وکړه اشخاص و افراد په ګوته کړه او له دغه ځایه اصلاحات په دې کې شروع سي چې موږ وکولی سي طالب چیرته ده قطعا حکومت ما خودش گویای عزیز که حکومت ما دولت وحدت ملی در تامین امنیت شهروندان خود ضعیف بوده ما آنچه را که ما از حکومت وحدت ملی تقاضا داشتیم از بد به شروع و کارش تا فعلا نتونسته که به توقعات مردم خود لبیک بگویه لدی ټول سره سره د کورنۍ او چارو وزارت د لومړی درجه احضاراتو پاړه داسې وایي به تمام بخشای مربوطه به شکل جدی هدایت داده شده که از این روزها به شکل درستش به او شکلی که ایجاب میکنه از تمام امکانات دست داشته خود در این روز استفاده کنه
ما بر فعلا در اظهارات درجه یک امنیتی قرار داریم. دا په داسې حال کې ده چې په ننګرهار کې د پرون ورځې په برید کې 80 تنه خپل ژوند له لاسه ورکړ او له 155 څخه ډیر نور ټپیان شو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې په هیواد کې د رای ورکونې د څه باندې 2000 مرکزونو له ډلې نږدې 2000 مرکزونه به د نامنې له امله خلاص نه سي. دغه کمیسیون وایي دغه مرکزونه د امنیت د نشتون له امله د رای ورکونکو د نوملیکنې پر مهال هم نه و پرانیستل سوي. دغه بنسټ له حکومت څخه غواړي څو د رای ورکونې د مرکزونو امنیت خوندي کړي. د هر ورځ په تیرېدو او د ټاکنو نیټې پر رانږدې کېدو سره اندېښنې هم ډېرېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په ټول هیواد کې د رای ورکړې د شاوخوا 200 مرکزونو له ډلې ځینې به نږدې 2000 مرکزونه د ناامنۍ له امله تړلي وي. تامین امنیت یک مسلې بسیار مهم و کلیدي است به نزدیک کمیسیون و نزد مردم افغانستان که تامین امنیت مراکز ما باید تامین شود. دغه کمیسیون د نږدې لسو ولایتونو د رای ورکوونکو د ابتدایي نومله له بشپړېدو هم خبر ورکوي او له ګوندونو غواړي څو په راتلونکو ټاکنو کې د درغلۍ د مخنیوي په موخه له دې کمیسیون سره همکاري وکړي. از همه احزاب محترم سیاسي احترامانه تقاضا میکنیم که با این روند ملی بپیوندند، همکار شوند تا همو هدف مشترک ما که است که هدف مردم افغانستان است که انتخابات شفاف، پاک و عاری از تقلب و خیانت برگزار شود. په همدې حال کې د ولسي جرګې لومړی مرستیال د ټاکنو خپلواک کمیسیون په چارو کې افغان حکومت په لاسوهنې تورنوي او راتلونکي ټاکنې رڼې نه بولي. دغه فرمایشي انتخابات دي او دغه کمیسیون کې د حکومت مداخله روانه ده، کنی هغه رئیس چې برطرف است و بدون د دې نه چې کوم قانوني دلایل ولري. د روان کال د تلې 28مه د ولسي جرګې ټاکنو ترسره کېدو نیټه ټاکل شوې ده، خو ځینې ګوندونه د ټاکنیز نظام د بدلون او د رای ورکړې پر ورځ د بایومیټریک سیستم څخه د ګټې اخیستنې غوښتنه کوي. هغه موضوع چې د حکومت او د ټاکنو خپلواک کمیسیون سربیره په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازي هم دغه طرحه د کافي وخت د نشتوالي له امله د عمل کېدو وړ نه بولي. په وروستیو اوو کلونو کې نږدې 100 خبریالان وژل سوي چې ډېری د ملي یووالي د حکومت پر مهال دي. د افغانستان د خبریالانو د ملي ټولنې رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره په هیواد کې د خبریالانو د کاري وضعیت د خرابوالي په اړه اندېښنه څرګندوي. په همدې حال کې د وژل سوو خبریالانو یو شمېر کورنۍ وایي چې حکومت د خبریالانو د امنیت د خوندیتوب لپاره پروګرام نه لري. جزئیات یې زموږ د همکار په رپورټ کې. د افغان رسنیو ترخی خاطرې په وروستیو اوو کلونو کې نږدې 100 تنه خبریالان وژل شوي دي چې ډېر شمېر یې د ملي یووالي حکومت په څلور کلنه واکمنۍ او په ځانګړي ډول په وروستیو میاشتو کې دي. وضعیت امنیتي بد شد بدبختانه در همه افغانستان، ابعاد مختلف زندگی مردم را متاثر ساخت. جامعه رسانه‌ای افغانستان هم از این استثنا نماند. ما در جریان 17 سال 95 خبرنگار را که شامل خبرنگارای ملی افغانستان است که شما خود ما و شامل خبرنگارهای بین المللی میشه از دست دادیم. پنده حال که در رسانه اوزن ملاتر اداری او حکومتی مسئولین وایی هغوی در زنمرگ و بریدونو در پوخخ لپاره و طرح جوړه کرده، خود در رسانه و مسئولین در طرح تا هیچ پام نکوی او در موضوع در دیل عمل شوی سوزن خبریالان در دیر اول پیخ و قربانیش. کار روی این رهنمود روی دست گرفتیم و با مشارکت وسیع کارشناسان امنیتی و نهادهای همصنفی مدافع حقوق خبرنگاران نهایی کردیم. اما دوستان رسانه ما در این زمینه همکاری باید و شاید که می کردن ننمودن. بلخو از خبریالان او د وژل شوو خبریالانو کورنۍ و افغان حکومت د خبریالانو د امنیت خوندیتوب په موخه پروګرام نه لري. ما تصمیم گرفتیم که رسانه ما تصمیم گرفتن در همانگی با چند رسانه خارجی دیگه در افغانستان فعالیت میکنند که پوشش رویدادها را به گونه کلی از صحنه متوقف بسازند. از خانواده های شهدا پرسان شود چون همی قشری از همی جامعه هستند، همی جامعه زیست دارند. از دولت باید اونا را پرسان بکنند. خود اطلاعات و فرهنگ وزارت پر برخه که دیو پروگرام لجوراولو خبر ورکنی. این تجربه های تلخ ششنرک و غرب کابل این درس با همه همکارای رسانه‌ای ما هم آموخته که اینا باید اکنون قبول کرده باشند که این راهنمود بسیار مهم است.
دغه اندېښنې په داسې حال کې مطرح کیږي چې په تازه کړنه کې د کابل په لویدیځ کې د یو ځانمرګي برید د پوښښ پر مهال د یو موټر بم د چاودنې په پایله کې دوه تنو خبریالانو خپل ژوند له لاسه ورکړ او درې تنه نور ټپیان شول. اوس همزو د هیواد شمال ته. د هلمندیانو سوله غوښتونکی کاروان له نږدې یوه میاشت وروسته بالاخره د هیواد شمالي ولایت بلخ ته ورسید. د یاد کاروان غړي چې د سولې پیغام له ځان سره لري وایي چې افغانان له جګړو څخه ستړي سوي او له دې وروسته په هیواد کې د وینې تویدنې زغم نه لري. از درگیر جنگ میخواهم که دیگه جنگ بس است، صلح کنین در بین خود، چرا که افغانا دیگه خسته شدن از همی جنگ. ملت و مردم تموم ولایت ما دیدیم، میبینیم پیام صلح میگیم، صلح میخواهیم، جنگ نمیخواهیم. اینه میز پیام ما برادر، بس جنگ، بس برادر کشی. دیگر افغان ها تاب مقاومت جنگ را در افغانستان ندارن. مردم افغانستان خواهان صلح هستن، خواهان ثبات هستن. د نفوسو د ثبت ادارې رئیس چې نن ولسي جرګې ته د استجواب لپاره غوښتل سوی ووایي د جعلي پیژندپاڼو په ویش کې د یادې ادارې کارکوونکي لاس نه لري. نوموړي د دې مطلب څرګندولو سره وویل په کاغذي پیژندپاڼو کې جال د هغه کسان له لورې ترسره سوی چې د یادې ادارې اړوند نه دي او باید وڅارل سي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د افغانستان ستر ایتلاف د جعلي پیژندپاڼو له ویش څخه خبر ورکړی و او له هغې وروسته ولسمشر د دې موضوع د څېړنې لپاره یو حکم صادر کړ. او وروستۍ کورنۍ خبر هم د هیواد له ختیځ څخه. د ننګرهار سوداګر وایي په سوداګریزو توکو بار موټرې د اضافي وزن په پلمه په تورخم کې درول سوي چې له امله یې لکونه ډالر تاوان وراوښتی دی. دوی د ګمرک مسؤلین د فساد په رامنځته کولو تورنوي. له بل لوري د ننګرهار د ګمرک مسؤلین د سوداګرو ادعاوې نه مني او وایي چې مرکزي حکومت ورته سپارښتنه کړې چې اضافه بار موټرو ته اجازه ورنه کړي. وسم د مولا غی وروسته اقتصادي خبرونه وړاندې کیږي لمک سره اوسه. بیا هم خراغلاست او دا هم د محال اقتصادي خبرونه. د افغانستان بانک د هیواد د ارزې پر بازار بشپړ کنټرول نه لري. د افغانستان بانک رئیس وایي یو شمېر ناوړه ګټه ترلاسه کوونکي کسان د ډالرو په احتکار غواړي د بازار وضعیت بدل کړي او له دې کار څخه ګټه ترلاسه کړي. دوی وایي له دې سربیره دغه کسان بهرنۍ پیسې ګاونډیو هیوادونو ته قاچاق کوي. پایا له څلور اویا افغانیو څخه اووه اویا افغانیو ته لوړه شوه. اوس د افغانستان بانک مسؤولین د هیواد په بازار د نه کنټرول خبره کوي او وایي د ناامنۍ سربیره د سوداګریز انډول کسر او په تولیداتو کې په ځان نه بسینه د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو د بیو د لوړېدو د ځینو کسانو لخوا د ډالرو احتکار او د دې کسانو لخوا ګاونډیو هیوادونو ته د ډالرو قاچاق بنسټیز لامل بلل کیږي. له دې سره سره چې دوی د دې کسانو نومونه نه اخلي خو لوی څارنوالۍ ته د دوی له معرفي کېدو خبر ورکوي. او خدکو مایی بیگی اینی او خدکدن است که اگر در منطقه که کار میه باز خدا محتکرین و سودجویا را میده که بنفع خود شده از استفاده بکنه. این فقط برای زون بوده. اما باز مرز میکنم که ما از کنترل کامل سر مارکت و اصلا صحبت سر زی نکنیم. صدیق وایي دوی په روان کال کې شاوخوا 1.6 میلیارد ډالر د هیواد بازارونو ته عرضه کړي دي او په پام کې ده په راتلونکې اونۍ کې شاوخوا 2.5 میلیونه نور ډالر هم بازار ته عرضه کړي. ما دیروز هم چی داشتیم لیلام؟ ما بر روز شنبه هم 32 میلیون دلار اعلان کردیم. 100% د مارکیټ ارزش خاط کړي. کله هواد اقتصادي شون کې په دې باور دي تر هغه چې افغانستان د خپل تولیداتو په برخه کې ځان بسین ته ونه رسیږي نشي کولای د دې هواد پیسې خپل ارزښت ثابت وساتي. مربوط میشه به تولیدات داخلي خود از کشور. هر چه تولیدات داخلي بلند بره و د قوت ایجاد کنه او ارزش پولی زو مطرح میشه و د قوی میشه. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې له دې د کابل د شاهزاده سرای صرافانو ویلي وو د افغانستان بانک د بازار د اړتیا وړ اثار چې باید بازار ته عرضه کړی شي نه عرضه کوي چې دغه موضوع اوس د بهرنیو اثارو پر وړاندې د افغانیو د ارزښت د ټیټېدو لامل شوی. نن د رفا په لوري د لارې تر نامه لاندې د افغانستان د کورنیو توکو دویم نندارتون د هند په ممبئی ښار کې ترسره سو. دغه نندارتون د امریکا په مالي مرسته ترسره سوی چې په کې څه باندې 2000 افغان هندي او امریکایي سوداګرو ګډون کړی او موخه یې د پانګونې لپاره د موکو رامنځته کولو د افغانستان هند او نړیوالو شرکتونو د اقتصاد وده په ګوته سوې ده.
د افغانستان د کورنیو تولیدي محصولاتو څلور ورځنی نندارتون د افغان چارواکو او د 2000 تنو افغان، هندي، امریکایي او نور هیوادونو د سوداګرو په شتون کې پرانستل شو. د افغانستان، هند او امریکایي چارواکو په ډله ییز ډول په دې موخه چې د دې هیواد پر وړاندې روښانه راتلونکی په مخ کې دی شمې روښانه کړي. د دې نندارتون د پرانستې پر مهال د مسو د استخراج، د لمرینې برېښنا او د شبرغانو د ګازو په برخه کې درې تړونونه لاسلیک شول. د هیواد جای رئیس وویل د افغانستان قوانین او د پانګونې لاره اصلاح شوې ده او اوس مهال په دې هیواد کې د پانګونې ستر فرصتونه برابر شوي. They could delay us but they could not stop us. کیدای شي د افغانستان په بیرغونه کې ترهګری ډلې زموږ ستا سرعت له خنډ سره مخ کړي، خو هیڅ کله زموږ چارې له ځنډ سره نسی مخ کولی او موږ به دوام ورکړو. او اوس مهال د بانکداری په ګډون د اصلاحاتو زمینه، مالی خدمتونو ته د لاسرسي او د پانګونې جواز د ترلاسه کولو په برخه کې نوښت او اسانتیاوې او همدارنګه حکومت ته د مالی ورکړې په برخو کې اسانتیاوې برابرې شوي دي. په کابل کې د امریکای سفیر هم د هند د بمبئی په نندارتون کې ګډون کړی او د دې نندارتون بنسټیز ملاتړی دی. نوموړي وویل په افغانستان کې د پانګونې او سوداګرۍ ستر فرصتونه برابر شوي دي او روښانه راتلونکي د افغان وګړو په تمه ده. The United States government wants Afghanistan to succeed. موږ اړتیا لرو چې افغانستان د اقتصادي او امنیتي ننګونو سره د مبارزې په برخه کې بریالی سي او ځان بسیاینې ته ورسوي. او موږ د هیلي ته د رسیدو په موخه هیڅ ډول هڅو دریغ نه کوو او غواړو چې هند هم د افغانستان په بریا کې ونډه ولري. زینو هندي چارواکو ویلي دي چې له افغانستان څخه د امریکې ملاتړ کول شي د دې هېواد د سیاسي او اقتصادي ټیکاو لامل شي. او د هند یو ستر شرکت مسؤلین د قانون او په افغانستان کې د برېښنا د تولید په برخو کې پانګونې ته چمتووالی وښود. موږ په افغانستان کې د سترې پانګونې لپاره فرصتونه وینو. په افغانستان کې د 200,000 میګاواټ برېښنا د تولید زمینه برابره ده چې کولی سي په هند او سویلي آسیا هېوادونو برېښنا وپلوري. موږ په دې هېواد کې پانګونې ته لیواله یو. دغه په هند کې د افغانستان د کورنیو تولیدي محصولاتو دویم نندارتون دی. تیر کال هم په هند کې د امریکې په همکارۍ د افغاني توکو نندارتون چې په هغې کې 240 میلیون ډالرو په ارزښت د بهرنیو او کورنیو شرکتونو ترمنځ د همکارۍ نونه لاستیک شویو. او لده می وړاندې د اسارو بیا بیا هم بیرته راګرځو بهرنی خبرونه ته ملتیا مو کړی. بیا مخراله سوده هم د دې محل بهرنی خبرونه تر هغه چې په سوریه کې د امریکا کار پاتې و نه رسیږي نو خپل ځواکونه به لاغیوات خونه بسو. د امریکا د بهرنی چار وزارت ویان تاریک په هند د ترکی له حریت ورسپانې سره خبرو کې ویلي چې لا هم په سوریه کې ډیر کارونه پاتې دي چې باید تر سره سي. د نوموړي په وینا تر هغه چې داعش ماتې نه وي خوړلې او د سوریې د اوسیدونکو امنیت نه وي خوندي سوی، تر هغې په سوریه کې د خپلو ځواکونو د شتون د دوام په اړه ارزونه نه ترسره کوي. د روسیې دولت ادعا کړی چې د سکریپال دوسی د تورنو کسانو اصلي هویت پیژندلی دی. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ویلي چې مسکو دغه کسانو اصلي هویت چې د سکریپال د دوسیو په تړاو د برېټانیا له لورې تورن پیژندل سوی پیژندلی دی. تېره اونۍ د برېټانیا لومړی وزیر طرزامي د پخواني جاسوس سرګي سکریپال د وژنې په تړاو د دوو تورنو روسانو د نیولو په موخه فرمان صادر کړ او اعلام یې وکړ چې د ترلاسه شوو معلوماتو پر بنسټ دغه دوه کسان د روسیې د پوځ د استخباراتو افسران دي. او اروپایي ټولنه د سرحدي ځواکونو له لیکو سره 10,000 تازه دمي سرتیر یو ځای کوي. د اروپا د کمیسیون رئیس ژان کلاود یونکر په خپلې کلنۍ وینا کې ویلي اروپایي ټولنه په پام کې لري چې تر 2020 کال پورې د غیر قانوني کډوالو د مخنیوي لپاره له سرحدي ځواکونو سره 10,000 نور تازه دمي سرتیری هم زیات کړي. ښاغلی یونکر نن په سټرلبورګ کې د خپلې وینا پر مهال وویل اوس یې وخت رارسېدلی چې اروپایي ټولنه د نړیوالو زبر ځواکو ترمنځ خپل ځای پیدا کړي. او دا هم د اوسني حالت په اړه ټکلیز معلومات.
او په پای کې د خپل ټولو خبري او تخنیکی امکانات زخمنانی زموږ د نن شپې روانه خبري ټولګه په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د الله پامان، شپه مو په خیر.